Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. The chemistry online classes silsile کې نن lecture number 4 lecture number 3 کې تاسو ته پته ده چې مونږ ویلو میټر سٹارټ کړو د میټر کلاسز یو سٹارټ کړو مونږ چې دوه قسمه کلاسز دي د میټر یو ته مونږ میکسچر وایو بل ته مونږ سبسټانس وایو میکسچر مونږ چې ام پیور فارم دی سبسټانس زموږ سره دی پیور فارم دی بیا ته سبسټانس سٹارټ کړو مونږ چې سبسټانس زموږ سره مزید دوه کلاسز ته ډیوایډ شي یو ته مونږ الیمنٹ وایو بل ته مونږ کمپاوند وایو الیمنٹ یو ویلو په ډیټیل باندې مونږ چې الیمنٹ هغه پیور فارم دی د میټر چې کوم مزید مونږ سیمپل کولی نشو بای سیمپل فزیکل اور کیمیکل مین په سیمپل یا فزیکل یا کیمیکل طریقو باندې مونږ هغه مزید نشو سیمپلیفای کولی مونږ سیم کاینډ اف اټم نه به الیمنټ صحیح جوړي بیا مونږ 118 ټوټل دي 92 پکې نیچرلی 26 پکې سینتھیټک دي نیچرل هغه دی کوم چې مخکې نه قدرت کې موجود او سینتھیټک هغه دی کوم چې انسان په لیبارټري کې راخ کړي صحیح بیا مونږ د هغې سیمبلز ویلو چې پر ټیبل کې مونږ ته سیمبلز ښکاري دا سیسټم چا را کړو د سیمبلز دا برزیلیس را کړو په دې کې مونږ چې درې قسمه سیمبلز مونږ ته میلاویږي یو قسم زموږ سره هغه دی چې صرف ډایرکټ انګلیش نیم نه فرست لیټر راغستی دی او هغه کیپیټل لیکلی دا زموږ سره سیمبل دی سیکنډ زموږ سره هغه میلاویږي کوم چې فرست لیټر کله یوز شوی دی نو بیا ورسره بل لیټر د نیم یو ځای کړی دی او سره سمال لیکلی دا دی دریم زموږ سره هغه قسم سیمبلز میلاویږي کوم چې نیمز یو شانتي دی او سیمبلز بل شانتي دي موږ یو یا د لیټن نه راغستی یو د گریک نه راغستی دی یا یو د جرمن نیم نه راغستی دی الیمنټ د دغې دریو ژبو کې چې د هغو کم نیمز دي د هغې نه یې څه کړي دي راغستي دي صحیح ده اوس نن چې زموږ کوم ټاپک دی په لیکچر نمبر 4 کې دا دی کمپاوند صحیح ده کمپاوند هم د سبسټانس کلاس دی چې سبسټانس کلاس دی نو مینز دا به هم صحیح پیور وي نو زه مخې ته چې کمپاوند کې موږ ته څه خبرې میلاویږي د ټول نه اول مونږ سره پیور سبسټانس دی سره پیور سبسټانس دی نو مینز چې یا به کانسنټریټ کمپوزیشن یو دغه فکسډ وي ریشو به صحیح فکسډ وي او یا به د سیم کاینډ اف اټم نه جوړي نو الیمنټ کې مونږ ویل سیم کاینډ اف اټم نه به جوړي څه نه به جوړي سیم کاینډ اف اټم نه به جوړي نو ځکه پیور دی اوس دلته ګورو کمپاوند چې کمپاوند ته مونږ پیور ولې وایو صحیح نه دویمه خبره مونږ کوو فارم بای 2 اور مور ډفرنٹ ټایپس اف الیمنټس مونږ کمپاوند زموږ سره د دوو یا د دوو نه سیوا ډفرنٹ الیمنټس نه به جوړي د څه نه به جوړي ډفرنٹ الیمنټس نه به جوړي صحیح ده دا ډفرنٹ د خبرې لپاره زور ولې ورکوو ځکه مې زور ورکوو دا تاسو دې ځای نه په ذهن کې کښېنوئ د شاته بیا مونږ مالیکیول وایو وروسته په دې چپټر کې نو مالیکیول کې بیا مونږ سیم آر ډفرنٹ دواړه وایو چې یا به سیم یا به ډفرنٹ نو زمونږ سټوډنټس بیا اکثر په مالیکیول او کمپاوند کې دا فرق نشي کولی نو کمپاوند به صحیح کمپاوند به سیم الیمنټس نه کمباین شي کمپاوند به آلویز ډفرنٹ الیمنټس کمباین شوي ډفرنٹ کاینډ اف الیمنټس به کمباین شوي صحیح ده نو چې دا اوس ډفرنٹ کاینډز اف الیمنټس کمباین شوي دي نو بیا پیور ولې شو نو اوس ګورئ مونږ ډیفینیشن بنځونه لاست کې لیکلی خو تاسو ته به زه دلته ووایم چې څه دی وجه سره چې ریشیو به یې فکسډ وي اولنی سیم کاینډ اف ختم شو نو اوس دویمه وجه پاتې شوه چې پیور نه هغه څه دی چې دې به ریشیو صحیح فکسډ به وي کمپاوند ریشیو به صحیح فکسډ به وي نه به وایي اوس شاته خو ورپسې خبره زموږ سره کیمیکلی کمباین دی چې کمپاوند کې دا کم الیمنټس را یو ځای کېږي نو دا ټول الیمنټس به د یو بل سره کیمیکلی کمباین شي فزیکلی به نه وي مونږ اولني لیکچر کې کیمسټري کم انټروډکشن چې مونږ کوو په هغې کې مونږ دا کلیر کړو چې وټ از کیمیکل کمبینیشن وټ از فزیکل کمبینیشن مونږ فزیکل کمبینیشن به زموږ سره هغه قسم والا ریاکشنز به چې په کوم کې به دوه څیزونه میلاویږي نوی څیز جوړیږي او د هغې پراپرټیز به نه چینج کېږي د هغې پراپرټیز به نه چینج کېږي دې ته مونږ څه فزیکل کمبینیشن کیمیکل کمبینیشن مونږ هغې ته وایو چې په هغې کې زموږ سره دوه سبسټانسز میلاویږي او پراپرټیز چې دي نه هغه چینج کېږي پراپرټیز به چینج کېږي دې ته مونږ څه کیمیکل کمبینیشن وایو څه ورته وایو کیمیکل کمبینیشن ورته وایو نو اوس مونږ کمپاوند کې چې کوم دوه کانسټیچوینټس میلاو شوي دي نو هغو به خپل پراپرټیز لاس کوي کوم نیو کمپاوند چې جوړ شي نو په هغې کې به پراپرټیز لاس کېږي چینج شوي به وي لکه موږ وایو هایډروجن او اکسیجن چې میلاو شي H2O کمپاوند جوړ کړي نو د هایډروجن او د اکسیجن نه مختلفې پراپرټیز بیا په H2O کې سرې موجود دي صحیح شو دا شو څه کیمیکل کمبینیشن نو درې خبرې نن ساعت موږ وکړې چې پیور سبسټانس دی فارم بای 2 or more different types of elements او کمباین کیمیکلی زموږ سره څه کېږي
کمباین کیږي. بلې خبرې ته ځو ان فکسډ ریشو بای ماس. کومه خبره چې ما اول وکړه په پیور سبسټانس کې مې تاسو ته کړې وه چې اوس به یې صحیح ریشو به یې فکسډ وي. د دې به ریشو صحیح فکسډ به وي، ریشو به نه چینج کیږي. کوم ریشو چې د پیرنټل ده هغه ریشو به یي. که دا ریشو تاسو چینج کوئ نو زموږ سره به کمپاوند چینج کیږي. ستا سره به هغه پیرنټل کمپاوند نه جوړېږي، کوم کمپاوند چې ته جوړول غواړې. بیا دا خبره کړې چې chemical combination means the properties of reacting elements will be lost in product. صحیح ده، کوم چې newly formed compound دی. ها لکه فار ایگزامپل مونږ وایو H2O the ratio of combining element is 2:1 by number. زموږ سره په H2O کې تاسو وګورئ نو کمبایننګ ریشو سره د ایلیمنټس 2:1 ده بای نمبر. بای ماس لا نه کو خبره، بای ماس تر څو دې پسې ورپسې کو 2:1 ده بای نمبر. دوه هایدروجن رايوځای شوي دي، یو اکسیجن رايوځای شوی دی. دوه هایدروجن دي، یو اکسیجن دی. که دا ریشو مونږ څه کوو چینج کوو، که دا ریشو مونږ چینج کوو نو زموږ سره به کمپاوند څه کېږي چینج کېږي. خبره بیا چېرته چې بل کمپاوند لکه زوی 2:2 کومه نو زموږ سره به هایدروجن پر اکساید جوړېږي خو واټر به نه جوړېږي، واټر به چېرته هم نشي جوړېدی. وایل بای ماس هایدروجن اټامیک ماس از آلموسټ 1. د هایدروجن اټامیک ماس تقریبا زموږ سره څومره دی 1 دی. صحیح ده 1.008 دی خو مونږ یې 1 اخلو. اینډ اکسیجن and present in 2n number او په څو کې موجود دی په 2 کې موجود دی. while the atomic mass of oxygen is 16 and present in single number او د اکسیجن atomic mass almost تقریبا زموږ سره دی 16 دی. 15.9 دی خو موږ یې څه اخلو 16 برابر اخلو. صحیح ده نو موږ اپراکسیمیټلی 16 دی، 16 او 1. نو دا اوس په نمبرز کې تاسو کلکولیشن کوئ. هایدروجن 1 دی په 2 باندې څه کوي ملټیپلای کوي. اکسیجن 16 دی په 1 باندې څه کوي ملټیپلای کوي. دا به ستاسو راشي بای ماس ریشو. څه به راشي بای ماس ریشو. مطلب بای ماس ریشو څه شو 2:16 چې مزید سمپل کوي نو څه به راشي 1:8 به راشي. څه به راشي 1:8 به راشي. صحیح ده نو که دا 1:8 تاسو چینج کوئ دا بدلوئ لکه زه اوس څه کوم 2:32 کوم نو بیا به صحیح هایدروجن پر اکساید به وي. څه به وي هایدروجن پر اکساید به وي. نو فکسډ ریشو بای ماس مطلب څه شو چې د دې کم ماس دی، د دې چې کم کانسټیچوئنټ ماس دی، د هغې چې کم ریشو ده دا به آلویز فکسډ به وي. دا به موږ نشو چینج کولی. که موږ یې چینج کوو نو کمپاوند به چینج کیږي، کانسټیچوئنټ به چینج کیږي. By mathematical calculation the mass ratio is 1:8 because 16/2. کومه خبره چې تاسو نه ما وکړه. If we change this ratio another compound will form with complete different properties than that of water. موږ وایو چې بیا پراپرټیز صحیح مکمل بدل به د واټر کمپاوند به زموږ سره نه جوړیږي. بیا راځو څه فارمولا آف کمپاوند لا. موږ وایو shows the symbols of elements of which compound is made and their combining ratio. صحیح ده مونږ وایو که فارموله اوس زموږ سره څه شی دی مونږ وایو په سمبلز کې ریپرزینټ کول دي. دا کمپاونډز کې چې کم ایلیمنټس رایوځای شوي دا په سمبلز کې ریپرزینټ کول دي. په سمبلز کې دا مونږ څه کوو ریپرزینټ کوو. صحیح ده په سمبل کې ریپرزینټ کوو. خو ته اوس ګورئ خو څه دی چې د دې کم کمبایننګ ریشو ده یا 2:1 ده یا 3:1 ده یا 2:4 ده یا 2:2 ده. داسې کم ریشوز چې دي د دې کمپاوند د دې کانسټیچوئنټ هغه ریشو د هر یو نه لاندې ولیکو. د هغې نه هر یو نه لاندې ولیکو. لکه زه اوس وایم زما سره دی یو کمپاوند کیلشیم کاربونیټ CaCO3. صحیح ده نو دا ریشو ده 1:1:3. دا ریشو ورسره څه کو فوټ کو دا ورسره ولیکو. نو دا به زموږ سره صحیح فارموله یې به د کمپاوند. د کمپاوند فارموله څه شوه چې مونږ وایو کمپاوند کې چې کم ایلیمنټس رایوځای شوي دي د هغې سمبلز فوټ کو هغه په سمبلز کې ولیکو او د هغې چې کومه کمبایننګ ریشو ده چې په کم ریشو باندې هغه د یو بل سره میلاو شوي دي هغه ریشو پکې څه کو فوټ کو. هغه ریشو ورسره هر یو ایلیمنټ ته فوټ کو. دا به زموږ سره صحیح فارموله آف کمپاوند به وي. مونږ وایو نیمز آف کامن کیمیکلز چې دي او د هغې فارموله ستاسو سره مخامخ دي. لکه واټر مونږ وایو H2O، امونیا زموږ سره NH3، بیکینګ سوډا سوډیم بای کاربونیټ چې تاسو وایو NaHCO3، نیچرل ګیس میتین CH4. دا زموږ سره دا نور ایلیمنټ دا کمپاوند شول. صحیح ده د هغو فارموله دي. ستاسو سره به یې ټیبل کې تاسو ته ښکاري. صحیح ده نو دا
دا ټیبل چې دی چې دا کم کمپاونډز دي د دې کم کامن نیم چې دی او کم کیمیکل نیم چې دی او کم فارمولا چې ده دا به تاسو یاد کړئ، دا به ستاسو هوم ورک به او ریټن کې به هم ولیکئ. دا و زموږ سره لیکچر د دې سمري وایو. Compound is a pure substance consists of two or more different types of elements chemically combined together in a fixed ratio by mass. دا was proper definition شو. تاسو به دا definition څه کوئ؟ لیکئ. صحیح ده چې موږ پیور سبسټانس دی د دوو یا د دوو نه سیوا ډفرنٹ ټایپس اف الیمنټس پکې کیمیکلی یو ځای شوي دي او ریشیو سره فکس ده. بیا موږ وایو کمپوننټس الیمنټس مسټ انډرګو کیمیکل چینجز. صحیح ده، موږ وایو دا کم کمپاونډس چې پکې ملاوي کم کمپوننټس نه چې جوړ شوي د هغو کې به کیمیکل چینج راغلی، پراپرټیز به لا شي. ریشیو چې ده نو دا به همیشه صحیح fixed by. A formula shows the symbols of the elements of which compound is made and their combining ratio to each other. صحیح شو. دا اوس نننی لیکچر زموږ سره بار بار چې د لیکچر تاسو ریپیټ کړئ، کوم ځای کوم مسلې نو لاندې کمنټس کې کولی شئ. انشاءالله امید لرم چې تاسو به پرې پوه شئ او د نیکسټ لیکچر ټاپک زموږ سره میکسچر دی. سیده خپل هوم ورک چې دی نه په ټایم باندې وکړئ. د دې علاوه ستاسو څه کمنټس وي، څه ریویوز وي، څه اوپینینز وي نو بالکل تاسو لاندې شیر کولی شئ او انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې چې دی نو ملاقات به کوو. د هغې پورې الله